ویمه زړه می خوللې دې ټوله شپه زړه نو زړه خو سختی کنه زړه خو د خېټه خراب شو کلی جی په دې خوللې و خلک مال په غورونه راکې وې د کبیر خان زوی مکدو دې پیښانو کان کپانو پیښانو او ستا نوم څه دې سپوږمې چې نوم دې دومره ښکلې دې نو ته به دومره ښکلې پښتانه زیاته ښکلې نیمه منګه کړې دا جون دا یو کوم به څنګه شلېو ده ته بابي لا وخت دې کړو ها بابي دا بابي څه کور دې پخ شو او جی ډېر خسته کورم جوړ کړې دي دا مونږ نه جی جلکار جوړ کړې دي له اوس میو من لري ښا چې ستا دې پلار دا تور کوټه سینې چولې او زبان تاسو ستاسو د خوختو بټه تا سیل لزم خلک د واده نه پس د هنیمون د پارا امریکې تا جاپان تا سویزرلند ته او ته اله بیل د خوختو بټه ته ځي افرین شو بتاش دا پټه تاسو فارش کړئ تر اوسه کولی تاسو باندې تاسو فارش کولی چې ځل نه نه دا شابېتلیا تا خو ته په شرو نه وایو شابو دا نه زما د امید نو او زما تا نه د امید نو چې ته باندې خپل دوست عزت ته راګېږي زه چې ته در باندې خبر کړم تا خلیت د ما دې پلان 20000 روپے پرې خوې تا خو وکیلان کم او ګر کپان زیات پټرول پمپ کې دلته نکاو تړم تا خو زن شمه کولې زه خو دا پټرول پمپ بخي بشو پې تاسو کې او مې تا کې جام شرم وکې شرم وکې چا و نه دی نو سبا وایا ها لکه مسله خو ختمه ده ولې خلک را غواړي څه چل دي بنچا دې فری پې کچونو خو ځوانان تبا و برباد کړو شهر هوانه او پازي د تلتي پسند کې نه وځي څنګه پسند کې له درونو دی هغه کیشته ټول ولته نه دا ته څنګه لاموزنه چې خپل ځان دې بچو او هغه کې دی یوم بچنه کو څنګه استاد دا خو که پتا ما دی رااله کنه نو بیا وب دا ته پتا لګي دا د دوه جمال وادو شو اسې دې نازم سے اوټونو دا پار خو زی او راځي او سوې زم دا څه کې ده کا سبه ګونه دې بار پراته دي څه دې دلته راوته خیر شاه ولې چونه کې څه چونه نه کوما کړه ولم کړه لا نو تا خو لا په ګریمل کې وخت پاتې دي او بیا تا ته په دې کور کې تکلیف ده خبرې ده ها تکلیف کو تکلیفونه دا کور دې پښته بیلې کې بیلې نشته پښته وګو کې وګو نشته پښته سوی کې کې نشته دا کور دې مړه نو څه دي دا تیسر نه نه دا تیسر بنی کور بای خدا کوری کنه نو په داسې کور دی خدای پاک خلق را غورځي او یار ته خپه کیږه ما تا هر مسله به حل کم یاله کا دا څه چل دی بیا څه خو ما ده څه دی وې څه دی ستا د لاس دا کور پرې دم زما د لاس زما د لاس ولې پرې دی کله را تر کې سوال بند کی کله را تر وبون کله بند کی او کله را پسی بجلی بند کی سره شډینګ نه تنګ یو او ستا سو تنګ کړیو پرې دم هلا حکومت ته خوشنه شي ویلې مونږ ته تکړه تو وکیل تا سره دا خبره خو نه کوي بس په دې کور کې نور نشم پاتې کېږي ګور الګا ته مونږ ته ماري کام بار ته ګوره چرته ملو نشي دا خبره دې وته خو کا زه به خدای نه دا سوال کوم چې خدای پاک تاسو نه چا کاری دار کی او بیا مالکانه نه تاسو غونته کی نو بیا مونږ ته پوسو کوم چې سیر سو پخې ګور مکو مکو ګور سبب خپای خدای دې زما زړه چي یاره دا ولې دا کور دا کار هم وایې ته پیسې راکا د واده نه پس تام کچرو ته تګ راته کم کړی دی بس د کرا پیسې ته ناست اسخر ته دی وایه چې د سرزګار ګوري مالم پیسې راکا درکا نه چې کله زما پلان نه نو چې کور لاشه چې زور زما پلان راغی
بچه زمان دا مطلب نو کما سانو زو چه موتازو بلارا که دی اخبار دفتر مرازی کنا چه اشتیار ورکو چه کور دا کلی دا پار خالی دی امزه حیرانی ما حیرانی ما چه دی دوار دا دا وکالت دا دیگری ورکڑی چا دا امزم کو اچھای لزم اوزان یو کو دخل مطور پتہ نشتا چې تا له مور په ګوټه کې افیم درکړي او که بنګ چې تا غرمې خوبونه کې پتہ تا همزوري لاړه لوی لوی افسران شو او ته همغسې شو د بېګرې خلک ماله پیغورونه نه کوي وایي د کبیر خان دوی مکټو دی ټوله ورځ خوبونه کوي ګوره پلاره دې ټولو اوزګار خیرو خلکو ته به ووایې چې زما د زوی خوبونه ډیر لوی لوی خوبونه دي په لږ خوب کې نه پوره کیږي بکواس بنکا سو سو دل مرته ویلي چې د امتحان تیاری شروع کا چې ډایرکټ د ایس آی برتی کم بس ګوره پلاره د وړو خلکو وړو کې سوچي زه لګیا یم د آی جی پی د برتی کېدو سوچونه وینم چې آی جی پی به برتی کېږم او ته نه بلا ما ایس آی برتی کې یاره والله کریشا تا کې اړو سړی توب نشته دی وی ډیره مونږ او لگه خوالنا نو ده دوارو نواتو ما سر خدا غم ده چه چطه تا سرم ده لوبو نشی خب یستا غون تو ازگار خیلو لو فاران لو سوپلور خور نو ورکی نه دا جی تو ده خپل زوی ورلو ورکا کنا ما سم یو جنه خواخه کرده در مال داره ده خوزا ما خیل نرازی که پده کور که ما سو وقت تیر گی اه ما ورده بڑو لیکی که نوا دی خدا مطلب شو چه ده دولت دپاره تو مام پری پریشی نام مفولا ازی دا جی اگه دا مشران یا مطل دیوی چه زان دی نو جهان دی گوره سلما تا چه ما تا کمی خبری اکنی چه ما سر اندرور جگڑه کئی خواخ جگڑه کئی یور جگڑه کئی لیور جگڑه کئی دا زما تا سر واده دا زبا دا سی انسان سر واده کم چه داغه پا دی دنیا کی ایس سوکم نی صرف زو آغیو صرف دو پا دو دا خوالا خبر شوا چه هم خورما و هم ثواب څه مطلب دا چې لور هم دبل زوی هم دبل او چې ګونه ستاګرې وي والله چې په کار دی مطلب دا چې لاس خپې دې پې نه ستړي کېږي لاس خپې مې پې نه ستړي کېږي خو دا بعضې بعضې رشتې به تا مازغه خراب کړي لکه دا رشته دا جنۍ نه ده دا وایي زه به داسې کس سره واده کوم چې د هغې هیڅوک هم وي او قسم شریفی اوس تو وایا توبه خدایه د دې جنۍ مازغه په ځای دي نه داسې به هم لا څوک وي چې هغه شریف هم وي او څوک یې ویم نه زما په خیال خو دوه کسان کېدای شي یا پوډریان او یا افیمیان چې په شته کور کې به ګوري افرین چې په دې جنۍ او کنه یا اوس تو وایا داسې رشتو سره به څه کوو الو بس ٹھیک تھا ٹھیک تھا تاسو تیار اسے زپن زو میں تو کیتا رہا نا تما دا دو ہے لامو چالا را گلیو نوابیا نوابیا دا دا سے کم کار پیدا جو چی پینزو میں تو کیتا رہا گم تما مون پریدو مون نا بازی گا کھوڑیر خوال کئی باتی و باتی دا آقا می دا گوتو نو نسی دا سو مانا پا دینا خبا کئی رازی جزو رازی جمعات
وته سو خو لکه چې ټلیفون می دته کو خورا ځکنه شابه کلم ولا کم څنګه را پریوتو کم طوفان راغلی چې تاسو هر وخت ماته کلنګ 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 ټلیفونونه کې مړه په منډه وترلو دغه بیړا خر کړه سړیا خوب دم را له خراب کو سټ سم مساله را شکی مو سړیا مونږ ته څو یو دس سلګي بیا ما ټول شپه می خوب نه دیکھلې په وی خمه تیرا کړی نو کړه کې پېژنه دو لکه کم ما دی پوره کړی وېما زړه می خوړلې د ټول شپه زړه نو زړه خو سختي کنا زګه خو د خېټه خراب شو کلی جی په دې خوړلې و مړه مړه نو په خبره چې نه پوي کنا چې ډاکټر مکو یا وېم د دې د لاس می ټول شپه زړه خوړلې د دې د لاس نو بس وګوره کنا یا ای غلا ای غلا مکه غلو خته کنا ظالمه خلی چرته سره پټکی چرته کاله پټکی چرته پیسې پټکی نو تر اغلی له تصویر درا پټ کړه سړی تو زکمره او د خوده بدبخته دا بستا د پاره تصویري سما د پاره خدا دا ټول کائنات ته کائنات توبه خدای توبه مزغوی کارم پرې خور یلکا دا کائنات نه دا غزاله ده غزاله مړه ک غزاله دو که هر څه دی کنه نو سما دنیا د مړه آفرین چیار میں اوسه شکم شو نا تا نه دی جنی هغه شرط نه ير شو سر اور اشتیا هغه تور کوټونه ولا سره بسکه ها ها مړه ان انا د تی سر زته اومدا خبر کوم خوب ته نه پری دی کنه مړه څه زما سینګ یار ز کنه مړه یار شکنه سلار رو با سکنه زما یار جان ز ټیک دی ټیک دی ټیک جنی سو خبر ز خبر جوړه ها او باقی پاتې شو دا تور کوټونه ولا خبره اب دې خپل کاری یاریا زته چی دا وی نه زب در سخی ریګه ما هغه سره هر قسم دفا په جیب کې پروت وي په جیب کې چکا جبالیا اجینه را روان ده په تاسو کار دی ور چې سم کول کولی اقا شان کار وته د غلطی دی وکړه د خپل ځان ته خپل ذمہ واری اکشن مړه ته به غمشه په پریز علی کدا خبره زما مخ کې بکو وای یا الله یا الله پدر کې بده سکم شیو پروردگار دا یو مور او بلار ویو هغه دې ورانه واغښ دا خپل خپلوان ټول پسین لاو شو یو تن پات شو بیا واز ته خپل تو شو کا ته بس کوم زما دومره څوک دي چې بڑا چې زما چنا زو چې ته کې تل څو شو کا بڑا یا یا کا ته زما رور زما یار یا زسه نه پاره ما زیم کنه بس مړه ترکه ما پته دي ترکه ما پته دي ترکم به ته ماته تیار ده کونر وټار وړي ترکم پوری اخري ورځ باندې مور خپل تن شي او ته مو چې داس لنګر خول دي چې ته روز الله دې دار وټاله روانې کړې دي زه خو دې سوچ غشتم او دومره به څوک دې ته کنه چې مالې او رښتا وګوري څوک جنار له وګوري چې وځه راو دو کوم دومره زما څوک دې ته مړه خبر هو درشتي خبره درې دکړه زما یو ملګری نواب نومې دی هغه د ودونو دفتر کوله دنیا جنګو ته سرونه سره دی لاړ بشو چې کوم جنې دې په خوخي باغې په ګوته کې زبو شو ستا واده پوښ نو مال به یار کای شو کې یار زما شو شتا هغه به شو زما به کای هغه سره به کې ټول کار دا غره او زه سلام کړه مال والله دې سو چې غشت مزل الله ته به بل څه ګلایا چې دې ونه قسم ته به بل څه غزالی بی بی نمبر ورکما نو پخپل به خپل نمبر ورکړ او کنه خززستا نمبر ورکما ټیک تا الله دې ستاسو دا رشتہ وکي او ما یې زموږه کمیشن سره خوړلو خا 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 وعلیکم السلام وعلیکم السلام تا ما پسې مټې کوړ تروړه ولی ما پوری دی خندا کی دا تا مانا پای کورٹ کی کیس سگٹر نستا سکیا میں چھے دازمہ کا زمان شوا سبا پا سپریم کورٹ کی اپیل کو ما پیل او پا سپریم کورٹ کی بیدنے گٹم گوڑا گوڑا وایا
خله به دی خوږیږي دا ځمکه ماتانه د جوارې په دو کې نه ده ګټلې دا کیس ماتانه د سرکار په کور کې ګټلې ده او د سرکار فیصله د کاڼي کرخ به روشنیا خدا کاڼې بدل زما تو اغم د سپریم کورٹ پر سټکو قتل شي پٹول زندگی کی ریلا نند کار خبروں کا بس ٹھیک دنند ٹوڑے خبر تما ته دا وای کنا چې تا غجنی ته ټلیفون کړي او کنا اسی دلته کې نه وي و ټلیفون ک ټلیفونونه پورا د 200 روپو بیلنس به برباد کو او یو بل تم ټول د سړ حال نو وې دا خرچې دې لګي کنټرول کا لګي کنټرول کا دا خرچې دې او واده له پیسې جمع کا زکه چې ټول ذمہ ستا په سر دا هغه تور ګردون ولا خو باسم ستا په واده کې نه کی ما ته پتا ویم واده سره به بیا ګورو اجنه مال ټیم را کړې ملاقات لنن ویم ما ته پتا ته تاسو ځوان په مدل ته ناس کی خیر خوره کنه ته ته بس خیر چرته دې سم اتا سره ضروری کار دې یا لگا تب هغه ملاقات لنن زیو کو سبا نن یار نن یار نو زکنا ته ګورې نه رڼا راغلی پاسه ګورې شو کار دې خدای پاکه زما کنه خفکیږي ولې اوسې په امان خړیا وایا څه خبره تا ته خو پتا وکنه چې زمونږ چمنی خان سره پزما کبانی مقدمه وا هغه مقدمه من بهله لا ایت خدای دې بیخ بنیا دوباسا ټول ارمانونه را لري از مریض کړ مګ څه خوبونه لیدل چې زما د سخر بجیداد وی باغونه به محلونه به او زب په هیڅ شرط کوم تا خو لکه زمون کنګال شو اے تا تاسو سوچونه کې نه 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 سوچ مې نه کاو اسې دا خبر مې کاوله چې دا خو ډېر زیات بدو شو دا څه بدو شو بد خو به اوس کیږي څه مطلب زپوی نه شوما په کور کې زما د رښتې خبرې کیږي او مور مې وای چې زه بلور هغه سړی له ورکوم چې په مال په دولت کې او په طاقت کې د چمنی خان نه زیات دي زه دې په مور پوه شو دا غیر ټول اشاره زما طرف ته ده ولی چې دا ټول خوبیانې په ما کیږي بیا ټیک تا لاړ شه خپل مور پلار دې زما رشتې لرولې ده بالکل بالکل ولی نه بس ټیک تا بای دلدار بندا اس دور تو خود ایکنگ کر بولے چیو طرف تا ڈان دے اوپن طرف تا فرانگ دے ہاں نو لکتا پا دنیا کے بلکل یہ واضح نو آو جی ہاں پا دیخ ملک پوئے کا چستا ولی سوک نشتا دا جی یہ اوڈیرہ دردناکا کی صدا تاسو چلو جی جی بس زم کورتا ملمان را غلیو جی ترو نمیو ما ماگان ما ماگانو بچی ہو جی زمان خویند میں ما غلیو جی نو بس چابا کی فرمایشو کوئی زویر آلتا سر دریاب دالتا با مایان با اخرو بس تمام اور پلار مویلی چی زی چی تاسو پدی خوش علی کی بس تاسو بس زان سر بو زمان بس دی ٹول بس گاڑی کی کی ناستو جی چلتے لاڑو خکی ناستو روٹائی مخوڑا کبانا مخوڑا کب مزیدار جی بیا پکې چې چا فرمایشو کې چې کشته کې بل چکر لګو کنه جی هغه دا سه کارو شو چې څو ټیم ټول ما شو مان ټول چې کې نه چې زموږ نه اترې دې ډیر زیات غټ دی جی اگر هغه ته کشته په داسې ډول باندې کې نو هغه ته خدای دې داخل سره بس خدای دې یو بخې جی اوس خو بس حق رسیدلې جی کنه هغه په کشته روانه او پاسې نو تیال ته پسند کې نه کوم څنګه پسند کې نه لګ درونو جی هغه کشته ټول الټه جوړ دی رشتہ پتا لگی
اصل کې ما د بچکول ډیر کوشش وکړ چې مې پکې څوک بچ کوم خو قدرت ته وګورم از مونږه ترنو غټ هغه قدرت زما ته لاس ترا وستو چې دا چا د لاس ټوله کښته وړي دی لو نو تاسو په خپل سوچ کې ما سره بچکول چې ثابت کښته د لاس وړي دی ما له تور کوم څه کې ځي تاسو سره ډوبولم ته شکر دا غلط سره دا غځه تر ورسېدم او بس زه بچ مونږ خو خپ کېګه ما الله دې غيوب بخي غزاله زما د ترو لور ده او د دې مور خپل په یوه د سکه مړ شو دا مالګه د خپل خور لیا کړی ده جی جی ما ته غزالی ستا په باره کې ټول خبر وو او ته ما ته دا وایا چې ته غزالی سره فرشته مینه کې او جی ډیر زیاته ځان نم زیاته نو بس بیا خو خبره جوړه ده ستام څوک نشتا او د غزالی څوک نشتا بیا خو کوم نن جندرا والا چې تاسو وعده وکم او رخصتم دا زه ته خو ما جی ټوله کیسه وکړه کنه زه جنجان د کوم ځای نه راولم او جی زما صرف یو دوست شتا که تاسو وایئ نو صرف هغه ځان سره راولم نه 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 هیچا ته هم ضرورت نشته زه بس تاسو نکاح کوم نن په عدالت کې تړم عدالت کې نه نو سب بل ځای نشته چې هلته مونږ سو کما پیټرول پمپ کې دلته نکاح تړم دا خو زه نشم کولی زه خو هم دا پیټرول پمپ بخي کم از کم تور کوټ والا خو پکې نه کنه ہاں بابی داس چل لے کنا چنن دشپی زن شم در لے زما شو باباری ز ہسپتال کی مدما مرکرے دا غفلا بیمار دے سحر بابی در زم کہے دیر خدا وګورا چې سار وختي پورتا راغلے پاسی چی اس کا بابی لا وخت دې کنا ها بابی تبا څه سوتا غزالی په کله نشه زه یا ما دې شی ما کنه نو بس کله می په خوب کې پلار کله مور کله رور کله بابی بس دې سره ما په خوب کې خبرې اترې کیږي او جمال خانه تنن نه پس نه ځان یوازې ونه غنی زمامینه تا سره دا ته زر زر چوس کا او ځان تیار کا زبنن تا سره ستاده خوختو بټه تا سیل لزم فرید جو پتا شا فرید خلک د واده نه پس د هنیمون د پاره امریکې تا جاپان تا سویزرلند ته ځي او ته اله بیل د خوختو بټه تا ځي اب فرید شو پتا شا مړ چې ته پټه ته لړشي نو زه په دې کمره کې आवाज زو کوم زه په سم ډېر بور شم اته یو کار وکړم لو بټه ته لاړ شم ته دا څو کې دا اخبارونه ولټو کنه په دې کې به چلته د کور اشتهار وي د کرای نو زه مړ د هوټل کې سړی تنګي کې بس خدای چې د کرای کور ملو شنو بس لته بل لاړ شم بس ډیر خدای ته چې اوس کا او بټه ته لاړ شم چنجیا روشنی ویلې چې زبد های کورټ د فیصلې کاڼه د سپریم کورټ په سټک ماتوم هغه جوړې زما د گزار نه نه خبر چمنه خان زه پوه نه شوم زه به د روشنی د زوی سره داسې لوب وکم داسې لوب وکم چې هغه به د دې باقي جایداد هم لاس ووینځي هغه څنګه خان زه ستا په سیاست اډو پوه نه شوم ته زما په سیاست پوه دی نن به ستا په ځای زوم او زما په ځای به ته وي خو راشه چې پوه دی اوس پوه شوې بالکل پوه شو دا کار به ډیر په احتیاط کوم السلام علیکم بابی وعلیکم السلام راغلی او راغلم ما سره نه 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 نشته مې هسپتال کې کړی دا آرام مینه دی کړی ما ویل کنه زه خپل کمره کې لږ درشه مکنه خو پاسوي به مینه ها څنګه به اوسه شي هغه راځي هغه جنیرا جرمنا بندا یو زل خدا لمبر میں لوکا کی دل جی بیدار سی ہاں Thank you.
هلو جرمن خانه ځان تعالی دی بوتل وسکلو او ما ته یالو ساتلو کو بوتل ک بوتلونه خدا را ته وای چې ته یزو او ما څنګه پیژنې ته خپل خوبونه شاته په لاسوب نه پیژنې ولی نه خدا را ته وای چې ته یزو او ست نوم څه دی سپوږمۍ چې نوم دې دومره ښکلې دی نو ته به څومره ښکلې پستانه زیاته ښکلې نه یمه منګه کورې بس ته جرمن خانه فون بندومه نور ګپ به بیا ولګم اوس به مې لالا راشي که نه بیا به کویه مې جوړه کړي دا لالا دې ډېر بیټې مراغو زمو ستا خو لا پوره خبره مو نه شوې نو وعلیکم السلام راځي راځي کې اخبار کې مستاز د کور اختیار وکړو نزه کراله ها ها تاسو د کور کته د پاره راغلی سونه تنانی یو زما او یو مخاوندې کوچیداره ته وای چې تاسو د کور کرے سم نه ده تر ازا لاول کور ګورا نو بیا به تاسو سره خبرته کوي خبره وکړي اخبار کتو ته چا زنه کی خو چې ګوري آلته مړی دلته مړی آلته ډز آلته ډز سړی حیران دی او جی ډیر خسته کورم جوړ کړی دی دا مونږ نه جی ګلکار جوړ کړی دی غلې شماړه ته په عدالت کې په ګډ وړو سره زګو کې سونه بیلې وا وا دا جی په اخر عمر کې درو شروع ک تا خو چې د ما پلار هم وکیل او اوس چې د ما پلار ګلکارو تا څه وې چې د ما پلار ګلکارو دا اوس جوړ نه ایمل منی دا اوس نو چې دا کور دې نکو جوړ کړی دی دا خپل مقدمه نه بل تاریخ ورکړي اوس دې مې منی را مسله حل کړي خا وایا کله کور خو مې ډیر زیات خوښ شو خو کرایې سم نه ده اسه خو کرایې 15 زره ده خو تا نه بل زره اخله په کچرو کې خو چاته یو روپۍ نه پریدي او دې ته 15 روپۍ پریدي دا ولی ها ولی دا ولی بچیا دا زما کور دې زما که زه چاته اسه ورکوم او که په پیسو بس په 15 روپۍ جنه ستاده کور شو ثانک یو مونږ به سبا له کډه وروړو نه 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 سبا ولو او نن کډه وروړو سیف جی زه خپل خوان درین کو ٹھیک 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 اکی ما خبره ده کور زما ده زما فخه ده کچا ده اسی ورکوم او که په پیسی ورکوم دیکھ ستا سکار ده اسی تا دی جنه تو کتل آو خو پا غور بده و تنی کتلی طوله ده مور گنده وا زکه مو ته 15 روپے کمه په ژوند خو یاغه ته یو روپے نه وپری خو او داغه د مرنه پس دی داغه په نوم باندې 15 روپے دی جنه ته پری خو افرین او پتا بالکل پما که په دې خبره ته پوی دی کنه نن به زما به شان لوی وکیل وی دا تور کوټ ما سره نه دی چولې بل د فرشتن نو آوار اختیا و ما صرف 15 روپے او زما کور ډیر زیات خوښ شو بس چې ستا خوښ دی نو زما خوښ دی کمال دی چې کم سبزی والا دلته آوازونه کوي هغه آواز خو ستا موبایل کې مرازي وات کمکلی نو ټول سبزیان والا یو شان آوازونه کوي بس مړي دا خبرې پرې د تدل کې په دې حیات آباد کې سکه
تاته څنګه پته لګی د چیزه په حیات آباد کې زما زړه وای چې ته په حیات آباد کې بس نورې خبرې پرې دا دا پته ولي کا ځان سره بس مړی ته داسې کارو کنه چې لاسونه مې بندي بس په میسج کې رو لګا دا سره کده پانی چختا وی کی مړه سر دی لا باندې وګورو سر سوچ دی وکړو سر کو بما وګرځي سړیا یره ته په خوده کنو کې جمالیا ته په ذهن کې هیڅ سمستا مړه دوستا سماج خو دي سو دا سماج خو خونه دی مړه زدا سوچ په خپل کو ریدا سړیا او کو کو کا ها وای کنه ذهن کې د سرانو ها دا سوچ نه دی نه یوازې ته کولی شي او نه یوازې زه کولی شم دا به دواړه په شریکه کو نو اله به لار روزي څه پوه شوې اوس مې ومنلې ښه چې ستا دې پلار دا تور کوټه سې نه دی اچولی او خو لږ ویته ویته مه کو مړه دا خو به منې که نه ایڈیا میں بالکل ذہن ترا لیا زبردست سو وایا کنا وایا کنا زما کنا ہاں واہ واہ چے تب خپل خزی تو وے ہاں بالکل چے تب دے کم کور کیو سی ہاں واہ